زما دغه غم چې څومره موري دغه ویډیو څومره کیږي لازمی شرکه په ثوابه هسپتال ته چې څومره مرګري دی اذان ورسوي دا شند پولیس هلکار چې دی څومره چې کوم شنور کسان دی هغه دا شند زخمیان دی څوک چې کم دی پکې شهیدان شو دغه ته د وینې ډیر سخت ضرورت دی څومره کیږي ملګرو دغه ویډیو ورسره لازمی شرکه چې د ثوابه هسپتال ته څومره کسان ځان ورسوي او هغه چې کم دی دا شند کسان داخل شوی دی او هغه ته د وینې ډیر زیات ضرورت دی تاسو ته پته ملګرو چې کم از کم دا شند لک سات مخکې په ثوابه کې دا شند یو چاودنه شو له پچاودنه کې په پولیس هلکار وشوله بیا خاص کر د ثوابه کم تاڼه ده په هغې باندې وشوله نو په هغې کې کم از کم دې وخت کې چې کوم ته اپډیټ راغلی نو کم از کم څه شپږ کسان پکې دا شهیدان شولو او کم از کم څه بیس نه برابره چې کوم دی دا پکې زخمیان دي دې وخت کې نو کوشش وکړئ دغه ویډیو څومره کیږي بیا لازمي شیر کړئ کم کسان چې دې وخت کې کم په موقع دي کم کسان چې پیدا کیږي نو هغه پرون چې کوم دی د ثوابه کم هسپتال دی هغې ته ټرانسفر کیږي هغې ته چې کوم دی ځي نو کوشش وکړئ څومره ملګري دا زما هغه ګوري دغه ویډیو شیر کړئ ځکه د چې دغه کسان هسپتال ته پرون چې کوم دی ورسي ځکه ډېر زیات پکې زخمیان هم دي او دې وخت کې چې کوم تعداد ماته رالیلې نو کم از کم څه چې کسان دغه چې کوم دی شهیدان شو او ورسره چې کوم سر ته په تصویران ښکاري د خوښه کوم عمارت چې کوم دي یا کم کورونه دي هغه چې کوم دی مارکیټونه دي هغې خوښه چې کوم دی څومره شیشې دروازې دي هغه چې کوم دی ډېر زیات هغه په بد حال شو له هغوی چې کوم دی ماتې شولې د دې چاودنه ډېر زیات سپیډ کې وه دا د چاودنې کوم سپیډ دی موږ ته پوره معلومات راغله کوشش کوو چې موږ تاسو ته هغه هم اپډیټ کړو نو کوشش وکړئ چې بهی څومره ملګري زما دغه غږ اوري نو د خپل چې کوم دی د ثوابۍ دغه هسپتال ته چې کوم دی ځان ورسوئ او د الله رضا لپاره چې کوم دی دغه پولیس والا کار دي یا نور څومره ملګري دا شانته کې پکې زخمیان دي چې هغوی ته دا شان د وینې ضرورت دی چې هغوی ته وینه میلو شي ورسره چې کوم دی ویل کېږي پکې یو ماشوم هم دغه شان چې کوم دی دغه د زخمي شوی دی نو کوشش وکړئ چې دغه قسم ماشومان یا چې کوم دی سجان پہچان ولا کسانی نو پورن تاسو هسپتالونو ته ځان ورسوئ چې هر یو خپل خپل چې کوم دی کس چې کوم دی هغه پیژنئ یا چې کوم دی چا څوک رشته داران صحیح که رشته داران نور سره ټول یو مسلمانان دي بی پورن چې کوم دی داشن د خیبر پختونخوا د ثوابۍ کوم هسپتال دی ته ځان ورسوئ او هغې کې چې کوم دی څومره پولیس اهلکار دي هغه پکې شهیدان شوي دي کم از کم دې وخت کې چې ما ته یو ځل بیا هم کوم اپډیټ ماته رالې نو شپږ کسان چې کوم دی په ثوابۍ په دغه شانتې تاڼه کې چاودنه وشوله شپږ کسان پکې شهیدان شوي دي او ورسره کم از کم بیس نه برابره تعداد چې کوم دی هغه زخمیان دي نو کوشش وکړه چې څومره ملګري کیږي نو فوراً چې کوم دی د ثوابۍ دغه شانتې کې هسپتال ته ځان ورسوئ هغوی ته د بلډ چې کوم دی ډېر زیات ضرورت دی دغه ویډیو څومره کیږي ملګرو سره شیر کړئ تازه تازه څومره اپډیټ موږ راځي او موږ تاسو سره ان شاء الله شریکونه کوشش وکړئ تاسو دغه ویډیو شیر کړئ.